متل دی لوی واړه شول واړه خلق شول بالا ګوداله دلالا وهي نورې دی عبد الله متل دی لوی واړه شول واړه خلق شول بالا ګوداله دلالا وهي نورې دی عبد الله خود به مړی په یو ورځ کې پرسوب کړی خود به مړی په یو ورځ کې پرسوب کړی وي چاچ د بل د بیرغ سویر لاندې خوب کړی وي نه په عرب نه په عجم کې بل ممنون پاتې دی پیغمبر اصلي وارث اوسې پښتون پاتې دی د انقلاب او تاتاری کو سیخ کې وټوم بلو بیا جهادي بازی پرې کو سیخ کې وټوم بلو افغانستان د بارودو په لمبو کې وسو زمونږ ارمان د بارودو په لمبو کې وسو د همدوی شونو دا وطن دوی هم چونان راوستي چا ورستان وستي دی او چا امریکایان راوستي پرمنګ پرمنګ ملکونه ورانوي او جوړوي پرمنګ پرمنګ بارود را چلوي او چلوي پرمنګ منګ ته په وی پشا جګړې ته مو په دادو باسي د واک او وش په وخت کې ولې منګ له یادو باسي پرمنګ الزام دی چې د بل ژبه تستنی وهي پرمنګ الزام دی چې د بل ژبه تستنی وهي لعنت پر هغه چې پرانت سوک لوري وهي و دی وای په ښکارا سوکې په لارا کوي طالب حکومت کوم سپارت مالا تن خارا کبھی با ورسو ورسو کنارای و خیاغا تخورما والا تروس دفنا دو لسو